سیلاب نه متاثر شوی د سواد خایسته سیلګری سیمه غبین جبه کې د اپر سواد ډیولاپمنٹ اتارټی د کیمپینګ پاټس دوباره بحال کړی شوی دی چې لوجی نه پسیمه کې د سیلګرو د راتک هم سیوا شوی دی. تفصیل وګورو د عدنان باچا په دې رپورت کې. د سواد سرخار منګورینا د دوو غنټو په مسافت او 15 کیلومتر په فاصله د سواد خيسته سیمه غبنجبا د قدرتي حسن او خيسته نظارو نه ډکه ده. دا سیمه په ګرمیانو کې د سیلګرو د پاره د جنت نه کم نه ده. د غرونو په لمن کې پرتا دې سیمه ته هر کال په لکونو سیلګری د یخ موسم نه خوندونه اخلي. دلته په لار کې یو شمیر قدرتي چینې سیلګرو ته هرکلی وایي. دا پر سواد ڈیولپمنٹ اتارٹی په نگرانی کې دوباره بحال شوی کیمپینګ پارٹس کې سیلګری خوندور خوراکونه هم خوري او گپ شپ هم لګی وی. غیر چاپیرا دنګښنې ونه د سیمې په خولا کې نورا اضافه کوي. او اسپیشلی یہ جگہ دیکھنے کے لیے تعریف سنی ہوئی تھی نیٹ پہ اور میرے ایکسپیکٹیشن بیونڈ مائی ایکسپیکٹیشن بہت پیاری جگہ ہے. میں پریفر کروں گا فیملیز کے لیے, یہاں پہ سہولیات کے لیے, گرینری کے لیے, اور یہاں پہ کچن بھی ہے, آپ کو گرم پانی ساری سہولیات ہے. نہ اسپیشلی یہ جو سیلاب کے بعد یہاں پہ کافی تباہی ہوئی تھی, لیکن ابھی میں ہوں تو کافی بہتر ہے. بہت یہاں پہ امپروو کیا ہوا ہے, ساری چیزیں بہت زبردست فٹ کی ہوئی ہے. میں لاہور سے بلانگ کرتا ہوں اینڈ آئی ہیو اے ونڈرفل ایکسپیرینس ایٹ غبین جبہ. لینڈسکیپ بہت زبردست ہے. سیکنڈ یہ کہ کا اسٹاف جو ہے نا وہ بھی بہت کوآپریٹیو ہے, دے آر ویری پروفیشنل. فردم یہ ہے کہ کچن جو ہے نا سارا یہ خود کرتے ہیں, تو سو کیمپنگ پاٹ جو ہے نا وہ ان کی جو اٹس ویری گڈ, کیونکہ اس میں ایک ان کی کلین لیس جو ہے ساری, وہ واش روم وغیرہ ان کے بہت اچھے ہیں. آئی ویل ریکمینڈ کہ سب لوگ ادھر آئیں, سو ان شاء اللہ اٹ ووڈ بی ویری ڈفرینٹ. تیر سیلاب کے دگے بنجبے سڑک ہم خراب شے ہو ولی دلتا موجود کیمپنگ پارٹس هم متاثره شوی وو. دغه کیمپنگ پارٹس دوباره بحال کړی شوی او د سیلګرو د پاره کلاو شوی دی چې لوجی یې سیلګرو د سیمه ته مخه کړی دا. 21 مئی 2023 کو یہاں پہ ہم چار دوست زون سے وہ آئے تھے, تو یہاں پہ تقریباً 3 سے 4 پورٹ زون سے وہ سیلاب کی وجہ سے وہ متاثر ہوئے تھے, خراب ہو گئے تھے, وہ رہنے کے قابل نہیں تھے. لیکن ایک یہ میری رائٹ سائڈ پہ ہے وہ بنا ہوا ہے, اور ایک بیک سائڈ پہ جونس ہے وہ اس پہ کنسٹرکشن جاری ہے, جو کام بہت جلدی سے ہو رہا ہے. اور دوسرا ایک موسم آپ دیکھ سکتے ہیں, ابھی بھی بارش ہو کے ہٹی ہے, بادل ہیں, گرمی بالکل نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو جو میرے دوست پنجاب سے یا پشاور والی سائڈ سے آنا چاہتے ہیں, تو وہ موسٹ ویلکم. اس کو ایک ڈیسٹینیشن پوائنٹ لازمی بنائیں تاکہ آپ اپنی زندگی کے 2 یا 3 دن پرسکون اور آرام دہ گزار سکیں. دا پر سواد ڈیولپمنٹ اتارٹی ڈائریکٹر جنرل آصف شہاب وائی چې د غبنجبه پرنګ نور د سیلګری سیمه خلکو ته ښکارا کولو او ورتا د تګلارې جوړولو په غرض د سروې آغاز شوې ده چې لوجی به د سیلګری سنت ته ودا ملاو شي. کیمرمن شاکر الله سره عدنان باچا, خیبر نیوز, غبنجبه, سواد.